یو نیک سلی دی پا کوٹا لگیان دی بعد تلاوت دا قرآن شریف کئی دا قرآن شریف تلاوت کئی پلا را خلق روانو دا دی رلکی را لیل چی دا خلق روان دیوری که دا تلاوت پا زور کم چی دوی اواری چی پتا وطاو لگی چی دیخو تلاوت کئی نو پا خشتا آوازی تلاوت امخ که رو رو خشتا آواز نو اس آواز کلی که او پا خشتا آوازی تلاوت شروع که چی دا خلقی باوری خلق مدره دل چی لکر ارخ کلی آوازی دیه دا تلاوت چی که نو چی خلق لار بی آواز غلی که تلاوت ای که چی اخپل سبق اخلاص که ختمی او که بیا نو دشو خوبی ولی نو خوب که اللہ دا تخپل عمل خواه نو دا تلاوت پکی راغی نو اگا چی تلاوت راغی نو چی اگا کم زیده آواز پا زور کردی و دا آغی ثواب نو دا باقی وو نو دیو تیوی چی اللہ ما خو قرآن شریف طول سا دا پار ختم کردی دی نو دا دی نور و ثواب شتاو دا دی ثواب پکی نیشتا دا خالی دی و یا و نور دی مالک و دا دی دی لوکا چی خلقی ووری مال دی ندی کردی دا دی خدای لکردی حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ دا رسول اللہ مبارک دا کوٹے مبارک سر خواہ کے ناس تو دا نبی علیہ السلام خاص نزدے صحابی دے اور دا حضور پاک شیخ الحدیث تے دا حادیث استاد یو سڑے والا راغے وی ابو حریرہ ما تب یو حدیث دا سے وے چی تا دا رسول اللہ مبارک نا پخپل اوری دے دا بلچا واسطہ پکینی تا تے اوری دے لی او بیا تا پخپل پی زانم پی کری پخبر پیولم زان ضروری دی او بیا دی یاد کری می نو چی دے و توے نو حضرت ابو حریرہ یو چگا کلے پی ہو شرا پریوار نا نا چی دے و توی نو حضرت ابو حریرہ و تسوی وی او ما یو حدیث دا حضور پاک نما خامخ پا ما خامخ آورے دلے زمان دا غمیانس کے بل سکنو بیا میں پی زانم پی کردے دی او یاد کردے میم دے یو چگے والا بے ہوشش چی ہوش کی راغی نو بیا غسلی تاوی مرگری یو حدیث میں دا حضور پاک نما آورے دلے زان میں پی کردے دی یاد کردے میم دے او مخ پا مخ میتے دک قضی آورے دلے دی زمان دا غم پامیانس کے بل دویم نو بیا چغک لے بے ہوشش نو پا دریم دل چے پا ہوش کی راغی نو بیا ہوئے او خلقوے سلی دوئے دا خدای بند سلی دے ملکو دا سدہ پوستی تے اوکو دا سخہ برا دا وی ما دا رسول اللہ مبارک نے او حدیث او رے دلے زو اغاناستو بل سوکنو دق قلتا میں تے او رے دلے میں یاد کردے دے او میں پیزان پے کردے دے دریز اللہ بے ہوشش نو پا سلورم دل ورتوائیں ما دا حضور پاک نے او حدیث آورے دلے من بے پیزان پے کڑے دے یاد کڑے میں دے وادا جو حضور پاک کو فرمائے چی دا قیامت پر از با اللہ یو سڑی دان ترا وہاں مخ کی اللہ بوتی بندہ وایا کنا مالا خود ما خود تالا ریر کلی وجود در کڑے روح صحت میں در کڑے سدی کڑے دی دے بوتوی چی اللہ ما خود کمال کرے دے ما خو اگا کار کرے دے جو پروردگار نن با پیڑی رسو ثواب راکے ما سکڑی دی ما جہادو کو ستا پلار کے تر دے حد پور چیزان میں شید کا ستا پلار کے اور رشتہ ہوا دے نگٹا قربانی بلے نشے گئے چی دووی نو اللہ بوتوی کذبتا دروغ دے ہوئے نو چی اللہ وی دروغ دے ہوئے نو ٹولی فرشتے بوتوی کذبتا دروغ دے ہوئے فرشتے بولا لی کن تا دے دا پارا دا جہاد ندے کڑے دا زان دے دے لے ندے شہید کڑے چے زمان دا پارا دے دا دے دا پارا چے خلق ہوئی چے فلان ان جری ان فلان کے دیر زبردست بادر دے دا خود اخپلی بادر ہے دا پارا کڑی دی مالا خود ندے کڑے نو چے سلح دے کڑی دے غنم دے پا دنیا کی گٹے لے دے اری دنیا کیوں گٹے دنیا کی خلق ہوتا تا ہوئی چے بیر روے بادر دے دیر پالوان دے دا غیلہ دے کڑی دے غنم دے التاو گٹو دلتا سدی ارینی ما قدمتا مالا چی دی سمخ کی لگلی و خواہشہ با اخو تا غیل کڑی واغا دی نم دیو گٹ دل تیسم نشتا
الله فرشتو ته حکم کې سپېمو کې ورته زنجیر واچوي پړ مخې دو دخته ورته بل برامخ کې ګیدل تلاشه مال مې درکړې و کنه سدي کړې دي الله تا ته پته نشته سو صدقې مې کړې ستا د رضا دپاره خیراتونه مې کړې دي صدقه مې کړې ده خیرات مې وکړو مال مې لګولې دی مثلا زه مثال درکم جومات مې جوړ کړ دا مې وکړ لاره غریب سره امداد مال مې لګاو حج عمره مې وکړ الله بوته کذب ته دروغ دی وې چې الله وی دروغ دی ټول فرشتي وی دروغ دی وې الله بو فرمای چې دا دې دې کړې چې خلق وی فلان اون جواد اون چړې لوي سخي دی دې له کول چې خلق وی ډېر سخي سړې دی ډېر سخا کوي نو چې کم نوم لدی کړی دی دی دنیا کې ګټلې دی چې سله دې کولا غ نوم دیو ګټ خلکو به پلان کې ډېر سخي دی دلته خو ایسې دروړې دي مال دې نه دی کړې خلکو ته رضان خاو دلس پہ موقع زنجیر واچوے پڑ مخی دو دختو گردو بل تب وہی دل تراشا کنا تالا خو میں سنخ کولے آواز در کڑیو او قرآن میں در کڑیو قاری صاحب سدی کڑی دی اللہ تا تا پتا نشتا شپا و روز میں دا قرآن شریف تلاوت کو شپا و روز آنا اللیل و آنا انہا شپا و روز میں کڑی دی اللہ بورتا بیاو فرمائی کذبتا دروغ دے ہوئے چورل دروغ ہوئے چ اللہ وی کذب تا ٹول پلکونو اربونو کربونو فرشتے بٹ ٹول ورتا وی کذب تا دروغ جانا دروغ دی ہوئے تا خودی دا پارا دا تلاوت کو چ خلق وی فلان ان قاری ان فلان کیڑے خشتا قاری دے کل ایوان زے دے نیر لی خشتا تجوید چ سلا دے کڑی دے غنم دے دنیا کے گٹلے دے دلتا دے سدی دل اس پہ موکی زنجیر واچے وے پل مخدو دختا غردو وے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نو فرمائی چی ما دا رسول اللہ مبارک نا پخ پلا ورے دلے دی چلوم بے با اللہ پا دے درے و کسانو دو زغر غنڈا کی نو تو تواف ان دے عبادت عمرے غن دے عبادت یو نیم لک روپے لگے یو لک روپے لگے یو نیم لک روپے لگے او دے لگے چی خلقو تخے اگر دے کے دے دروغی نقص جوڑ کا یو ترخ اگا دے خکارک لاؤ دا قصد دے احرام دان نتاو کا دا قصد عمرہ نشتا او ځان له تصویرونه وی او غدل تر لګې خلکو له طواف کوم تا ته دوا کوم طواف کوم تا ته دوا کوم طواف کوم تا ته دوا کوم ځان توکا ځان توکا چې عبادت ته قبول شي او دا د پیغمبر مبارک وینا ده چې اخره زمانہ کې به داسې خلک چې حج لبزي او دې د پاره بزي چې خلکو ته او خی چې ما دوه حج وکړ لس مې وکړ شل مې وکړ پنځه مې وکړ بعض خلک بس الذی او با بینم مکہ میں اولید او دا میں اولید دا میں دا میں اولید نو دا مارونو نو میں شیو مرونم خدای ساتا خدای دے اغا عمرہ دا مستاس و نصیب کی چھے کم باندے اللہ راضی کی گی حل تا چھے لارچ وہ جالا خدای تا جلو کا خدای تا تاویگ تاویگ و جالا اللہ تا عجزیو کا زان غیب کا اے رونو کم دانا دا غنم چه پالمارے کی پرتی یو مقا دانا دا کما دانا چه دا خور و نپاک او صفا کی او پا ٹوکڑا کی ون غالے یو مقا دانا دا او کما دانا چه خوری شی رشتیا و اید آغی نسو نجوڑی گی دا آغی ناو یا تیا و شل و سل دانے جوڑی گی دانے خوری کا پزمکا کی نو شن بوٹی تی زرگون شو بلا شی تی جوڑی شوی نو دان خوری کا اللہ تا ہو جاڑا اللہ تزاری کا پدینت مزہ چے او کال نقضا کوم کنا خام خازم اعتکاف کوم او دا کوم او دا کوم التا میں اعتکاف کو دلتا میں کو دے کنو سلا خلکو تا وے تو خدای بندا خلکو تا سلا وے خلکو دے کو خدای لے دیو کو بس امی کے لالم اکا عمرے لالے او بد دعاو کے جے خدای قبول تواب دے کو توافم بس اے دا پریدا بس تو لالم خدای تام بودی منگ دیم خدای بودی بس دا خبرے کاو دا نا چے بس ما خود حالتا اتکاب ایتے اور انہوں خواب پکے گئے ما چے سلی دی دیا دا تو ہم چے تاسو تے بچ شے دیر خلق دا اللہ دا پارا لگیا دے اتکاب کئی پٹولو کی بہترین دے اتکاب دے بیت اللہ شریف تے دیم نمبر مسجد نبوی شریف تے دریم نمبر دا بیت المقدس جمعات تے سلورم نمبر جامع مسجد دے پینزم نمبر دا محلی جمعات تے دیر خلق دی اعتکاف تا خو قسم دی دیر خلق و اعتکاف تا ناس دی خپکی گو بنا دا مالی دلی دی پا دین یا چی دانی دا کمری دا پیسونا بچ کردی دی چی پاگی خرچہ رازی اعتکاف نشتا اسی جماعت کی پراتی دی
اعتکاف خو آداب دی آداب نه خبر اعتکاف کې اعتکاف خو خپل ادب لري تا ته چې ډاکټر دارو لیکي او ډاکټر د تپکمه طریقه وي پاغه طریقه خوري نو فائدہ بدر کوي او که دا ډاکټر د طریقې نه خلاف کار دی او که رښتیا وایي فائدہ بدر کوي کتابان دی در کوي ډاکټر تا ته وایي دا دارو په مړه خوره او ته پناره وخوري نو معده کې بری زخم پیدا شي ډاکټر د دوی پناره خوره او ته په مړه وخوري نو دستونه به در باندې ولګي ډاکټر دله شل ګولۍ ولیکې شل او درته وایي یو به روزانه خوره ته وای نه مړه سبب شل رو دې پې ځان کړ مړه شه غونډې وخوره رښتیا وایي څه شی بدنه جوړېږي قبر ته به زر رسېږي نو ډاکټر درته وایي دا ګولۍ خوره وګورې دې سره به د مالګې نه پرهیز کې او ته ښه چونډی مالګه ورسره خوري فایده درکوي نه نو په دارو کې د ډاکټر منې او په عبادت کې د خدای نه منې په دارو په استعمال کې د ډاکټر منې او د ته پته رکه د ډاکټرو نه منم تبه یې کوي نو د دین په کار کې د رسول الله مبارک ولې نه منې پیغمبر مبارک چې کومه طریقه خولې په هغه طریقه ولې نه کوي او چې د رسول الله مبارک په طریقه دی ونه کنو رسول الله مبارک بدعت دی وکړه